بسم الله الرحمن الرحیم. د پښتو 302 کتونکو دی وخت کې د پښتنو پستر کور باچا خان مرکز کې موجود یو چې را سره د دې ځای مقامي عہدیدار عدنان صاحب ولاړ دی. نو د دې باچا خان مرکز نن انټرا پارټي الیکشن هم دی. نو تاسو سره به چې کندنو د دې حوالې سره پوره معلومات درکو او د عدنان خان په موجودګۍ کې به تاسو ته د باچا خان مرکز ویزټ هم کوو. نو راځئ موږ سره عدنان خان د باچا خان مرکز حوالې سره د انټر پارټي الیکشن حوالې سره به چې کندنو زموږ ناظرینو ته هم خبرې اترې وکړي. پهله چې کندنو خپل تعارف په زموږ کتونکو ته وکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو ډېره مننه کوم. زه خپله د عوامي نېشنل پارټي ډیپټي جنرال سیکرټري یم د UC9 نه. نن د زموږ یو جمهوري روایت سره چې کوم دی الیکشن شروع دی او الحمدلله دومره هلې ځلې دي او دومره چې دی نو رونق دی لکه دا چې د MNA یا د MP دپاره سیټ لړاویږي. نو ډېر یو زبردست سیسټم شروع دی. ساره پرایسه سار د 9 بجو نه واله تر 4 بجو پورې پولینګ ټایم دی او تر اوسه پورې چې کوم دی نو هغه رش لا نه دی کم شوی. زه ستاسو ډېره مننه کوم چې تاسو موږ له راغلئ. عدنان خان یو جهان مننه. بل دا به راته وایي چې دې کې کینډیډیټ موږ سره څوک دي او دا چې تاسو کوم حلقه ده دا UC9 دا کوم دغه سره راځي ډسټرکټ سره؟ زمونږ چې کوم دی نو دا انټر پارټي الیکشن دی ډسټرکټ ویسټ. دا مخکې چې کوم دی نو کیاماړۍ پورې دا 2 ضلعې زمونږ یوه ضلع وه تر کیاماړۍ پورې. یوه ضلع کیاماړي زمونږ نه الګ شوه ډسټرکټ ویسټ الګ شوه. په دې کې زمونږ UC9 هم راځي. نو زمونږ دې وخت کې څلور صدارتي امیدواران دي چې په هغې کې مجید الله شاجي صاحب دی، کبیر کاکړ دی، یحیی خانزاده دی. بیا جنرل سیکرټري کې چې کوم دی نو امیر نواب چغرزی صاحب دی، سخي سرور دی او ډاکټر شیربادشاه دی. دا زمونږ ټوټل چې دی نو 12 کینډیډیټ دي. په دې کې سینیر نایب صدران هم دي، جهانګیر سردار صاحب دي، نور دا ملګري دي. او دا ټول لکه زمونږ چې کوم دی نو یو هغه جمهوري روایات یو سیسټم شروع دی. نور دا زمونږ خپل پارټۍ او دغه الحمدلله تر اوسه پورې څه قسم چې کوم دی نو په دې کې داسې خبره نه ده راغلې. کوم چې امیدواران دي هغه ټول بره ناست دي، په یو دغه باندې ناست دي، ښه یو بل سره ګپ شپ او ډېر په سکون ډېر په انتهایي زبردست سیسټم باندې الیکشن شروع دی. نو کتونکو مینوالو که تاسو هم د عوامي نیشنل پارټي انټر پارټي الیکشن کتل غواړئ نو راځئ موږ سره. دې وخت کې چې کوم دی نو موږ سره زمونږ جنرل سیکرټري امیدوار امیر نواب چغرزی صاحب هم ولاړ دی. زه به هغه ته په دې یو شعر باندې چې دی نو بلنه ورکوم. لا به ځلیږي که په هر څومره تیارې جوړې شي، لا به ځلیږي که په هر څومره تیارې جوړې شي، زمونږ لاټین به د ماحول له رڼایي ورکوي. دې شعر سره چې کوم دی نو زه امیر نواب چغرزی صاحب له چې دی نو دغه ورکوم چې دی موږ سره یو څو خبرې د الیکشن په حواله باندې وکړي. شروع کوم په نامه د خدای چې ډېر بخښونکی او مهربانه ذات دی. زه د ټول ناول ستاسو د دې پوره ټیم ډېره مننه کوم. تاسو ته په خیر راغلی ویم چې تاسو د دې الیکشن په سلسله کې باچا خان مرکز ته راغلی او دا ټول پروګرام هغه په دې دغه باندې وکړو. نو ډېره مننه، ډېره مهرباني. الیکشن چې دی دا د جمهوریت حسن دی. زمونږ پروګرام دا دی چې موږ لکه څنګه چې په ضلع کې د واډ نه والا د صوبې پورې دا طریقې کار اپناو کو او د الیکشن دا سلسله موږ قایم او دایم وساتو، ځکه چې الیکشن د جمهوریت حسن دی. بل دا زمونږ د پارټۍ اپس کې الیکشن د بل چا سره نه دی. کم ملګری چې هم راغی موږ به ورته ویلکم یو، موږ به ورته هر اچو، ځکه چې د هغه سره بشانه چلیږو. ډېره مننه بریالی اوس سیکرټري. مخکې به ځو د نورو کم کیمپونه لګېدلي د امیدوارانو هغې ته به دننه ځو، د هغې به لږ ویزټ کوو، دا ملګرو ته به خپل کیمپونه ښیو. اوس چې کوم دی نو موږ دننه روان شو چې کوم د باچا خان مرکز سره زموږ کوم ګراوند دی په هغې کې دا کیمپونه لګېدلي دي. پهله کیمپ چې کوم دی نو دا د عبدالکبیر کاکړ صاحب دی چې کوم دی نو د فینل دی. ماشاءالله دا چې کوم دی نو زمونږ پهله دغه دی کیمپ دی. دا چې کوم دی نو زمونږ باچا خان مرکز چې کوم کتابونه دي، کوم ډکشنري دغه ټوټل دا پراته دي، دا کتابونه پراته دي. افکار ولی خان بابا دا چې کوم دی دا کتابونه ټول پراته دي. د غني خان بابا کتابونه اجمل خټک صاحب دي او ورسره چې کوم دی د باچا خان بابا کتابونه ټول زموږ د پښتنو چې کوم اتلان تیر شوي دا ټولو کتابونه دا پراته دي. نو که چاته هم داسې دغه نو هغه باچا خان مرکز کې دا کتابونه ملاویږي. دا زموږ د عوامي نیشنل پارټۍ چې کوم آئین دی خیبر پښتونخوا هر قسم الحمدلله زمونږ د اتلانو کتابونه موږ سره پراته دي او په کار دا ده چې زموږ دا نیو جنریشن چې کوم دی نو هغه دا کتابونه ولولي او دا معلومات حاصل کړي. دا چې کوم دی نو زمونږ بل چې کوم کیمپ لګېدلی د سید مجید الله شاجي صاحب دا هغه کیمپ لګېدلی دی
ډېر یو بهترین برفور انداز سره چې کوم دی نو سهار نه د الیکشن شروع دی او د کسانو چې کومه جذبه کم ولولا د سهار نه په رایسته خلک ځي راځي په دې ګرمۍ کې چې کوم دی نو پارټۍ سره مینه ساتي نو ډېر یو خوندور سیسټم روان دی د سهار نه په رایسته د ټولو خلکو له چې کوم دی انداز ورکوم دا موږ سره زموږ کینډیډیټ صاحب چې کوم دی نو مجید الله شاجي صاحب ناست دی دا چې کوم صدارتي امیدوار دی زموږ د ډسټرکټ ویسټ لپاره صدر صاحب السلام علیکم وعلیکم السلام صدر صاحب د سهار نه چې کوم د الیکشن روان دی ډېر ښکلي سیسټم سره روان دی دې حوالې پر سره به تاسو څه وایي बस तो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि बहुत बेहतरीन तरीके से ये जो हमारा इंटर इलेक्शन है ये बहुत अच्छे तरीके से अभी तकरीबन मेरे ख्याल में 3 साढ़े 3 बजे तक है अभी कोई कुछ नाखुशगवार वाक़ा कोई हुआ नहीं है और बग़ैर पुरअमन माहौल से इलेक्शन हो रहा है इसका जो है ना मैं सारा जितनी भी हमारा यूसीज़ है जो पार्टी का वर्कर है मैं सबका बहुत शुक्रगुजार हूँ कि वो बिल्कुल पुरअमन तरीके से ये इलेक्शन का मज़ा ले रहा है और इंशाल्लाह जो भी हार जीत तो होता है लेकिन जो भी बरसे इक़्तिदार आ गया हम उसको वो फूल पहनाएंगे हार पहनाएंगे और इंशाल्लाह ताला हमारा इस कौम से इस पार्टी से इस जो हमारे वर्कर है मेरा इनके साथ वादा है अगर मैं बरसर इक़्तिदार आ गया तो इंशाल्लाह ताला मैं इसका दिल से खिदमत करूँगा और उसको जो पार्टी का वो हम इंशाल्लाह उसको आगे बढ़ाएंगे ताकि कोई हमारे तरफ से कोई कोताही नहीं हो जाए। बहुत शुक्रिया सदर साहब। अभी आहिस्ता खानज़ादा साहब का जो कैंप है वहाँ पे जब जाएंगे और वहाँ पे जो कैंडिडेट हमारे उससे बातचीत करेंगे तो आइए यहिया खानज़ादा साहब की जो कैंप है उस पर जाएंगे। ये हमारे यहिया खानज़ादा साहब का जो कैंप है तो ये चारों कैंडिडेट थे चारों कैंप आप लोगों ने देख लिया तो ये भी हमारा जो है ना बहुत अच्छे उम्मीदवार हैं دا زمونږ یو ډېر زبردست ملګری هم دی ډېر یو ننګیالی ځوان دی او نن چې دی نو دی د نایب صدارت لپاره هم ولاړ دی نو دی چې د سره به یو څو خبرې کوو د الیکشن په حواله باندې د عوامي نیشنل پارټۍ ډسپلین په حواله باندې چې د سهاره په رایسته چې کوم دا هلې ځلې روانې دي په دې کې تر اوسه پورې څه چې دی نو کسان راغلي دي څه داسې واقعه نه ده راغلې الحمدلله نو دې حواله کې به د سره خبرې کوم. علیکم د سهار نه خو د اوسه پورې ښه سیسټم روان دی او ښه برابر الیکشن نه وکړي صدقه شوی ښه برابر دی او ملګري کریم چې دغه شان امن کې اوسي او دغه الیکشن دی ډېره مهرباني جی ډېره مننه. ډاکټر شیر بادشاه صاحب هغه موږ سره دې وخت کې موجود دی نو کوشش وکړو چې هغه سره هم یو دوه خبرې وکړو د الیکشن په حواله باندې. ډېر محترم مشر زمونږ ډاکټر صاحب چې دی نو موږ څخه راغی او ډېر مینهناک سړی دی هغه سره د دې الیکشن په حواله باندې یو څو تپوسونه به چې کوو چې آیا تاسو څنګه په ذهن کې راغله چې زه خپل ډسټرکټ دپاره چې دی نو جنرال سیکرټري د الیکشن لړاو کوم. السلام علیکم ډاکټر صاحب. وعلیکم السلام. بسم الله الرحمن الرحیم. اول خو ستاسو شکریه ادا کوم چې تاسو راغلی او دومره کړاو مو کو او دا مو یو اهمه خبره وګڼله چې یاره د دې حال احوال خلکو ته ورسي. بله دا زما د الیکشن ته د راتلو خو دا د ډېر وخت نه د پارټۍ سره د سټوډنټ لایف نه بیا په عملي ژوند کې هم د دې پارټۍ سره تعلق دی او دغه سوشل ورک هم دی د میډیکل هغه سره مې تعلق دی نو د سوشل ورک هغه جذبه ده او بیا د قوم خدمت چې په زړه کې جذبه وي نو بیا خامخا یو پلیټفارم پکاري نو د هغې په وجه باندې مې دا خواهش و چې یاره زه په یو داسې مقام باندې راشم چې د خپلو پښتنو د قوم خدمت وکړی شم. ډېر زبردست ډاکټر صاحب د مخکیني دور کې چې نن ډېر کړکېچن حالات هم پرې پښتنو باندې راغلي خاص طور باندې بیا په عوامي نیشنل پارټۍ باندې او خدا نه خواسته الله دې نه کړي هم دغسې حالات بیا راشي نو ستاسو به د هغې په حواله باندې څه چې دی نو داسې دغه ډول کړی دی. الله دې خیر وکړي د پښتنو ژوند خو ټول د دې کړکېچون نه ډک دی او د شروع نه د اخره پورې دشمنان یې ډېر دي او دوستان یې کم دي خو بهرحال همت بایلل نه پکار دا تیر چې کم وخت تیر شوی دی نو زه وایم چې الله دې نه کړي چې داسې وخت په بل قوم راشي د پښتون دپاره خو نه د بل دپاره هم دا غواړم چې پې داسې را نه شي او انشاءالله چې داسې به نه کېږي د الله نه امید پکار دی
تیر چې کوم څومره سخت وخت په دې قوم تیر شوی دی نو ډېرې سختې دي تېرې کړې دي او اوس شکر دی د الله پاک فضل دی او دا با همته قوم دی د سختو د دې دغه د تېرولو عادت پکې دی نو انشاءالله د الله پاک نه د نیکو هغه امید به کوو چې الله پاک دې بیا چرې داسې وخت رانولي. ډېره مننه ډاکټر صاحب تاسو موږ خپل قیمتي وخت راکړه خوشحاله آباد اوسئ او الله پاک هم بریالی کړه. ډېره مهرباني ستاسو ډېره. د عوامي نېشنل پارټۍ یوسي 10 پرید کالنۍ صدر ولاړ دی گلشن غازی یوسي 33 ادریس صاحب نه هم تاسو کوو چې ادریس صاحب تاسو څه وخت مخکې ستاسو چې کوم نن د ډسټرک الیکشن شوی نن زمونږ د ډسټرک الیکشن شروع دی دې ته په کم نظر ګورئ چې آیا هغه الیکشن دومره پرجوش و لکه څنګه چې نن هم دی داسې هغه هم داسې شوی؟ جی بسم الله الرحمن الرحیم د ټول نه مخکې د ستاسو ډیره شکریا. جی بالکل زمونږ د ضلع کې ماڼۍ هم امیدوارانو او زمونږ دپاره دواړه قابل احترام و علي کاکړ صاحب او ارشد سهیل صاحب او د ارشد سهیل صاحب هم قربانې وې د علي کاکړ صاحب هم قربانې وې خو مونږ ارشد سهیل صاحب ظاهره خبره ده چې الیکشن کې دوران هغه سړی وټلي او د هغه په ځان باروسه وي چې کوم سړي کار کړی. علي بای په خپل هم د دومره غټ زړه والا زمونږ ته خدای پاک صدر راکړی چې هغوی خپل ووټ هم زمونږ ارشد سهیل صاحب ته کاسټ کړی و او د هغې نه باوجود هم علي کاکړ صاحب وګټله ولې چې هغه ورکر سره ورکر و. نو انشاءالله امید لرو د ستاسو د ضلع ویسټ هم مونږ دغه امید لرو چې کم سړي پارټۍ ته قرباني ورکړي پارټۍ ته ورکر ته شپه ورځ محنت یې کړی وي انشاءالله جیت به هم د هغوی چې چا محنت کړی او زما میسیج به هم هغوی ته وي چې هغه سړي ته ووټ ورکړئ چې کم د پارټۍ او د بابا او د هر ورکر تپوس کوي او د بابا سچا پیروکار. ډېر زبردست ډېر ښکلی پیغام تاسو ورکړی ادریس بھائی. موږ سره زموږ یو ډېر زیات ننګیالی ډېر یو جذباتي او د بادشاه خان بابا یو سچا پیروکار پینې بھائی دې وخت کې ولاړ دی چې دا چې کوم دی نو ځوان چې د فیسبوک په پاڼه باندې داسې یو شخصیت دی چې د عوامي نېشنل پارټۍ دپاره چې دی کوم کارونه کوي نو هغه ماته نه ښکاري چې د سند صوبې نه بل سړی تر اوسه پورې کړي. نو پینې بای د وخت کې موږ سره ولاړ دی د پینې بای نه به د ټول نه پهله خو زه دا یو ریکویسټ کوم پینې بای ته چې موږ ته چې کوم دی یو څو نارې ووه د پارټۍ په حواله سره به. بسم الله الرحمن الرحیم. ټول نه پهله خو تاسو شکریا ادا کوم تاسو راغلی یم د انټر پارټي الیکشن دی تاسو وایي نارې بولګو نعرې ولی نعرې ولی. بسم الله الرحمن الرحیم. زمونږ د انټر پارټي الیکشن دی او په دې سلسله کې لږې ملګري راغونډ شوي دي او خپل رایې اظهار به کوي او خپل ووټ به خپل کووټ هر چا له ورکوي خو د پارټۍ ګټه ده د عوامي نېشنل پارټۍ ګټه ده هغه سړی به راځي چې کوم د دې قوم خدمت کولی شي د قوم له کار کولی شي او خپل ورکرو ته ځان رسولی شي غم خادي کولی شي نو ورکر به هم هغه سړی راولي چې کوم د هغو تپوس کولی شي او انشاءالله چې ورکر هغه سړی راوستی هم دی او تاسو ته باید اوس مخامخ هم شي او بس هر څوک مخامخ شي ټول موږ د قابل احترام دي ټول زموږ مشران دي ټول موږ د قابل احترام دي او انشاءالله چې کوم هم راغی موږ به ورخه شانه بشانه ولاړ یو او که کم کینډیډیټ راغی کم مشر ټول موږ دغه زموږ قابل احترام دي او بس موږ به یې منلی. ډېر زبردست پینې بھائی خوشحاله آباد اوسئ. موږ سره دې وخت کې زموږ یو ډېر دروند مشر اسماعیل محمد صاحب هم ولاړ دی د هغه نه به د الیکشن په باره کې تپوسونه کوو خو د هغه شخصیت دی چې ډېر کړکېچنو حالاتو سره د ده مخامخ شوی دی د باچا خان بابا یو سچا پیروکار دی قید شوی پکې هم دی ډېر سخت حالاتونو سره چې دی د مخ شوی دی نن دی زموږ د چې کوم دی د ډسټرک ویسټ ډیپټي جنرال سیکرټري امیدوار هم دی او انشاءالله د الله تعالی نه به پوره امید ساتو چې الله تعالی دې بریالی کړي. د سره په دې حواله باندې خبرې کوو چې ساره پرایسته په دې ګرمۍ کې دی راغلی دی او آیا د خپل ورکرانو بیا خپل یوسي د ورکرانو او د الیکشن په حواله باندې دی څه وایي؟ السلام علیکم. وعلیکم سلام. شروع کوم په نام خدای چې ډېر بخښونکی مهربانه دی او د ټولو نه اول ډېره مننه چینل 302 چې هغه د دې پښتنو موقف خلکو ته واضحه کوي او نن په دې موقع باندې راغلي او زموږ سره خبرې اترې کوي. ټول نه اول خو به زه دا خبره وکړم چې موږ جمهوریت پسند خلک یو الیکشن یو جمهوري عمل دی او جمهوریت خلکو ته خپل رای حق ورکوي او کوم چې انټرا پارټي الیکشن زموږ په عوامي نېشنل پارټۍ کې دی
نو دا ثابت کوي چې موږ د خلکو رای ته اهمیت ورکوو. نو په دغه شان په دغه توګه باندې به نن زمونږ په پارټۍ کې دننه چې کوم ټاکنې دي د هغې رای خلک ورکي او انشاءالله هغه به ځان له خپل کسان وټاکي. او په پښتو کې وایي د شمار سړي په کار دی خو د کار سړي په کار دی. ډېر زبردست صدر صاحب سیکرټري صاحب مرکز چې کوم اندروني سیستم دی او هلته کوم دا چې پولینګ بوت زموږ جوړ شوی دی او کوم سیستم باندې زموږ چې دی دا ووټران چې دی نو ووټونه اچوي دا به درته ښیم. منشا بنیري صاحب هم موږ سره دې وخت کې ولاړ دی. دیم چې دی نو زموږ د دې الیکشن عهدیدار دی او د سره به یو څو خبرې کوو د الیکشن په حواله باندې چې آیا د سهار نه پرایسه تر اوسه پورې پولینګ څنګه روان دی او د ووټران چې کوم مینه ده کوم محبت دی کوم جوش او ولوله ده په کوم حساب باندې روانه ده. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو نه مخکې خو ستاسو ډېره مننه چې تاسو راغلی او زموږ په دې سترو غرمو کې موږ سره شریک شوئ او زموږ د پارټۍ له تاسو دومره غټو هغه ورکو. او دا باچا خان مرکز دی او وروره چې ګټي هر څوک به ګټي موږ هر چا ته سلام دی سور سلام دی زموږ صحیح ده. موږ د پارټۍ کارکونان یو او دداران یو دا دی چې زموږ ټول مشران دي او موږ وایو چې دا ډېر ښکلی عمل وشو الیکشن وشو او ښه په صحیح طریقه باندې وشو. ملګري ټول راغلي په غرمو کې په هر څه کې ولاړ دي خپل ووټونه هغه کوي کراس کوي هر یو او ډېره مننه. ډېره مهرباني جی. تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دلته زموږ انټر پارټۍ الیکشن په کورج دپاره راغلی او د خلکو رای معلومه کوي. زه تاسو شکریا ادا کوم. د هغې نه بعد دا زموږ د انټر پارټۍ الیکشن دی څه د بار نورو پارټیانو سره نه دی زموږ خپله پارټي ده او انشاءالله تعالی که هغه نور کینډیډیټ دي هغه هم زموږ وروڼه دي ملګري دي او امید موږ ساتو چې انشاءالله زموږ چې کوم پینل دی دا به کامیابیږي او ټولو کارکونانو شکریا ادا کوم چې هغو په دې الیکشن کې بھرپور انداز سره شرکت وکړو خپل د رای حق استعمال کو. نو انشاءالله تعالی که موږ رالو نو موږ د مخالفینو نه دا امید ساتو چې هغه به انشاءالله موږ سره په دې ضلع ویسټ کې کار کوي چلیږي به او که چېرته هغو رالو نو موږ هم انشاءالله د هغو سره دا وعده چې انشاءالله مخالفت کې به نه ځو او د هغو به هر نمونه د هغو سره تعاون کې ولاړ یو. زه ستاسو یو ځلې بیا شکریا ادا کوم چې تاسو راغلی دلته په صحیح طریقې د کوریج وکړو. ډېره مهرباني جی ډېره مننه. کتونکو مینوالو هیله لرم چې دا پروګرام به ستاسو ډېر زیات خوښ شوی. د پروګرام دویم پارټ را روان دی. تاسو به ترې بھرپور خوندونه اخلئ. موږ سره اوسئ.